داسې مزمل بدی هو چرته هو لیدلی نه وي داسې مزمل ووایه الف الف چچې نشه ویلې دی وایي نشم ویلې یار دا وګورئ دا زما پیچونی زوی دی واه پوزه راغلی ده یو دا دی او یو دا را روان دی راشه دا راغو راشه ولې دا یو بل ګنجا دی